बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 10 बायोलॉजी دا पदې کې ټاپک ته ड्रग्स اینड ایڈز افیکट یو سړی دی هغه ګولۍ استعمالوي هغه انجکشن وهي هغه چې د سیرپ کم دوايي چې دا وغیرہ هغه خوري د دې اثرات چې دي هغه څه دي نو موږ د خپل بیماریانو ختمولو لپاره د خپل بیماریانو ټیکولو لپاره ډاکټر چې دی موږ د ډرګس چې دی هغه لیکي ما تاسو ته ویلو ډرګس چې دی دوه قسم دي یو هغه دي چې موږ بیماریانو لپاره استعمالوي او هغه دي د خپل خوشحالۍ لپاره د خپل دماغ او د خلکو په ذهن کې دا راځي دا ډرګ استعمال کوم د سره زما دماغ چې دی هغه به زیبانی شي او د دې چې محسوس شي بس یا زه به زنګو کې زنګم یا چې زه الوزما ما اشاره چې د آیستا یا چې د شراب دی وغیرہ غیته دي خو هغه ډرګس چې هغه زموږ بیماریان چې دی هغه زموږ سره خکې نو باقي ما څلور قسم چې دي کړي د دې شارټ انټروډکشن تاسو ته کوم یو زموږ سره چې پین کیلرز دي بل زموږ سره انټي بایوټکس دي درېمه زموږ سره ویکسین دي او څلورمه زموږ سره سټیټوس اکثر تاسو خیال کړئ د چا په سر باندې چې درلا شي د سر چې داسې نیولې یا د چا په تشو باندې درلا شي په خپو باندې درلا شي یا د راتاو شي زخمی شي نو د چې د جسم کې غاښ چې دی هغه درد کوي یا غوږ درد کوي ډېر زیات درد محسوسوي او دی وایي یا الله دې څه کار وکړي زما د درد چې دی زما نه ختم شي دا سړی ډېر زیات تقوادار ډېر زیات پرهیزګاري د دوا چې دی بیا قبول شي ډېر ټیک شي خو زموږ په شان سړی چې موږ چې دی ډاکټر له ځو هغه چې دی موږ څه دوايانې چې دی موږ راکوي زموږ په جسم کې یو ځای درد کوي موږ وایو چې هغه درد چې دی هغه ختم شي نو هغې ته موږ وایو پین کیلرز اوس دا پین چې دی دا موږ درد ته وایو کیلر تاسو خیال کړئ کیلر موږ قاتل ته وایو د درد قاتل نو دغې ګولو ته موږ په جمع باندې وایو پین کیلرز پین درد ته وایي کیلر چې وایي مړه کولو ته ختمولو ته نو هغه دوايانې چې هغه ستاسو د جسم یو ځای درد کوي هغه درد بالکل ختم کی مطلب دغه درد چې دی مړ کی نو دغه ته مونږ وایو پین کیلرز او د پین کیلر ته بل مونږ وایو انالجیسکس او دا انالجیسکس چې دی دا ساده دا په ام سی کیوز کې راتلی شي چې د پین کیلر د مینوم چې دی هغه زموږ سره سره کمبرس موږ د پین کیلر خبره کوو نو دا موږ تقسیمو دوه کلاسونو ته یو ته موږ وایو نان نارکوټکس باندې زموږ سره اسپرین راځي اسپرین چې دا زموږ سره ډرګ دی دا پین کیلر دی مختلف قسم پین درد ختمولو لپاره استعمالیږي دویمه قسم زموږ سره نارکوټکس دي کوم چې د اوپیټس نه جوړیږي په هغه کې چې کوم نشهیز څیزونه چې دي هغه به کیږي نه اونلی زموږ سره نان نارکوټکس ته مطلب دا دی چې باقي نشهیز څیزونه چې دي هغه به کې نه یا به کې خو ډېر په کم مقدار باندې نو کیل د پین بټ ډو ناٹ کاز اډکشن په دې کې دا خبره ده چې ستا بار بار پتا باندې درد راځي ستا په سر باندې درد راځي یا تو بابول لاړ شي نو خلکو د استن وایي هغه د آرام پلس وایي یا یو استن وایي هغې ته ویلی کېږي کیلشیم کالکونیټ دغه دوه قسمه استن چې کله تاسو ووایئ د دې سره سر د درد چې دی هغه ختم شي یا داسې نور څیزونه چې دی هغه تاسو استعمالوئ چې د هغې سره ستاسو درد ختمیږي خو د هغې سره تاسو اډکټ کېږئ نه لکه ستاسو بدن دا نه غواړي چې زه دا څیز چې دی بار بار ووایم اډکشن زما دا مطلب دی یو چرسي دی یا پوډري دی هغه ته چې دی مطلب دی نشه ورته نه میلاویږي نو هغه اکثر چې د هسپتال ته ځي یو قسم انجکشن یا درد ختمولو لپاره استعمالیږي هغه ستر ځان ته وایي نو هغې سره د هغه اډکټ کېږي د هغې اډکشن چې دی نو هغه به د نان نارکوټکس ډرګس کې چې دی نشته نو په دې کې زموږ سره د نان نارکوټکس هغه ډرګس چې هغه پین کیلر دي نو باقي زموږ سره اگزامپل یو زموږ سره اسپرین دی ډیکلوفینیک دی او سپیډکس دی بل زموږ سره نارکوټکس ډرګس دي نارکوټکس ډرګس هغه دي چې هغه پین کیلر دي خو هغې ته موږ په جمع باندې اوپیټس وایو لکه نشهیز کیمیکل چې دی په دې کې انسان چې دی دغه ذهن چې دی وده کوي د درد ختموي خو اینډ کاز اډکشن خو دی د دې سره عادت کېږي د دې سره داسې عادت کېږي چې کله د دې یو بیا درد چې دی ختم شي نو دا سای کې داسې جوړ شي دا ذهن داسې جوړ شي چې یاره بیا آینده را باندې داسې راځي چې دا پین کیلر چې دی وهه زما د تکلیف چې دی دا به ختمېږي نو د دې سره خامخا دی چې دی اډکټ کېږي اوس یوز د پین کیلر درد چې موږ په کوم ځای کې استعمالوو کله چې زموږ په سر باندې دړي کله چې زموږ په ملا باندې دړي ټوت یې کله چې زموږ په غاښ باندې دړي زموږ څه جاینټ دی په هغې باندې دړي یا زموږ پټې چې دی هغه درد کوي مطلب دا دی په ډېر زیات شور کې تو پاتې کېږي ستا په سر باندې درد راشي یا ډېر زیاتې خبرې کې ستا په سر باندې درد راشي یا تو ډېر زیات وزن ویسي د هغې سره په ملا باندې چې دی درد راځي ټیک شو یا چې دی ډېر زیات وګرځي منډې تړلی وي او عادت نه وي نو ستا باندې چې دی مسکولر پین راځي ستا په غاښ باندې چې دی درد راتلی شي ستا جاینټ کله چې یوریک ایسډ چې دی هغه سیوا شي په بدن کې نو هغې سره جاینټ پین چې کله راځي نو د هغې لپاره د پین کیلر چې دی دوايانې چې دی دا استعمالېږي
دویمه ګروپ په دې کوم د ډرګ شي چې سره باندې انټي بایوټکس دي. انټي بایوټکس چل کوي. انټي بایوټک دا یاد ساتي چې کله پرس کا په تاسو باندې ملیریا مرض چې دی راشي یا داسې بیماریانې چې هغه د بکټیریا د وجې نه چې دی په موږ باندې راځي، نو د هغې لپاره د هغې اګینسټ کوم ډاکټران کوم ډرګ سړي له ورکوي د هغې ته موږ وایو انټي بایوټک. نو انټي بایوټک څه چل کوي؟ دا یاد ساتئ چې اونلی انټي بایوټک چې وو هغه زموږ سره پینیسیلین وو. پینیسیلین اونلی ډرګ وو. دا بای اکسیډنټ چې دی دا ډسکور شوی د فنګس نه، او کوم ساینټسټ چې وو د هغه نوم الکساندر فلیمنګ په 1928 کې اونلی انټي بایوټک پینیسیلین وو. دا زموږ سره په ورلډ وار سیکنډ کې چې دی دا زیاتره چې دی د زخمیانو کوم پوځیان چې وو د هغو لپاره استعمال شو، او د هغې نه علاوه 100 انټي بایوټک نن سبا چې دی دا زموږ سره استعمالیږي. که تاسو ډاکټر ته لاړ شئ تاسو له ایموکسیلین درکوي. ایموکسیلین چې دی دا هم زموږ سره چې دی انټي بایوټک دی، یا زموږ سره چې دی جنټامایسین دی، ټیرامایسین دی، دا تاسو ډاکټر درکوي. نو دا دغه انټي بایوټک دی. انټي بایوټک دا چل کوي چې کومه بیماري د بکټیریا د وجې نه راغله هغه بکټیریا گروث چې دی هغه منع کوي، او یا دا چل کوي چې دغه بکټیریا چې دی مکمل چې دی هغه مړ کوي. نو دا زموږ سره انټي بایوټک. بل زموږ سره راشو ویکسین. ویکسین مبارک به تاسو اورېدلي چې کله زموږ سره ماشوم پیدا شي نو اولنۍ ورځې نه واله د 11 میاشتو پورې ده ته تقریبا 9 بیماریانو دپاره چې دی اټیکې کوي. نو هغې ته هغه سیزونه چې موږ ته کم کوي ماشومانو ته کوي، نو هغې ته موږ وایو ویکسین. لکه تاسو د فلو لپاره ویکسین استعمالیږي، د میزلز لپاره ویکسین استعمالیږي، د پولیو لپاره ویکسین، د ووبینګ کف موږ ته کالی کانسي وایو د هغې لپاره، د ټي وي لپاره، هیپاټایټس بي تور زړی چې ورته موږ وایو د هغې خلاف چې د ویکسین چې دی نه هغه استعمالیږي. بل دا ویکسین دا کار کوي چې دا ستا په باډي کې انټي باډي چې دی هغه پیدا کوي. دغه انټي باډي چې کله پیدا شي نو کوم ستا چې کوم امیونټي ده وایټ بلډ سیل کوم چې زموږ د جسم پوځیان دي هغه زور ورکوي. هغه هسې هم زور ورکوي خو هغه نور چې دی نه هغه هم زور ورکوي. اوس ویکسین د کومو بیماریانو خلاف کار کوي؟ د پولیو په دې کې زموږ سره چې دی ټانګو کاپالج چې دی ورته موږ وایو. میزلز دا زموږ سره خسرا یو مرض دی په جسم باندې چې دی رشې راځي، سرې سرې دانې راځي. او د هغې نه علاوه زموږ سره د هیپاټایټس بي، هیپاټایټس چې دی دا موږ وایو تور زیړی چې کله په انسان باندې راځي نو هغې ته موږ هیپاټایټس بي وایو، او دا د بیماریانو خلاف چې دی کار کوي. بل زموږ سره څلورم نمبر دی سیډیټیوز. یو سړی ډېر زیاتې چغې وهي، دی کنځل کوي، دی چې دی خلک وهي، نو د ده د دماغ سړولو لپاره یا چاله چې دی ډېر زیات قار ورځي، په قار د وجې نه چې دی ډېر وړ کارونه کوي یا وهل کوي ټکول کوي، نو د دغې کس لپاره چې بیا کوم ډرګ استعمالیږي نو هغې ته موږ وایو سیډیټیوز. دا سیډیټیو دا چل کوي چې په دې کې یو سړي له خوب نه ورځي، دی هغه ګولۍ خوړی شي ده ته چې دی ارام میلاویږي، د ذهن چې دی دم شي. کامنس لپاره د ذهن د خاموشۍ لپاره چې د ذهن چې دی بالکل خاموش شي، نقصان چاته ونه رسېږي، د هغې لپاره کوم ډرګ شي نو هغې ته موږ سیډیټیو وایو. سیډیټیو دا چل کوي چې زموږ سره کوم برین سیلز دي، د یو برین سیل د بل برین سیل په منځ کې چې کوم کمیونیکیشن جوړېږي نو هغه کیمیکلز کوي. نو دا سیډیټیو دا چل کوي چې دا کیمیکل چې کوم ریلیز کېږي هغه بلاک کړي، نو د یو برین سیل د بل برین سیل سره چې کمیونیکیشن چې دی نو هغه زموږ سره کټ شي. نو په دې کې چې کم سیډیټیو موږ استعمالوو په هغې کې زموږ سره راځي ډیزیپام، پینو باربیټون، بینزوډیزیپام او الپرازولام او کلوبیزام. دا چې دی زموږ سره استعمالیږي د انزایټي لپاره، چاته پریشاني ده، ډپریشن دی، په ذهن باندې بوج دی، انسومیا چاته چې دی خوب نه ورځي نو د هغې لپاره هغه بیماري ته موږ انسومیا وایو. نو د دې قسم قطارو لپاره چې دی نو د سیډیټیو ډرګس چې دی نو دا استعمالیږي. پین کیلرز تاسو درد ختموي. انټي بایوټکس کوم بیماریان د بکټیریا خلاف راځي. ویکسین دا اکثر ماشومان باندې چې دی ماشومان باندې دا وایي هغه بیماریانې چې هغه ستا په جسم کې ډېر زیات چینجز راولي، هغه ستا هغې د وجې نه ته مړ کېدی شي، نو هغې لپاره ویکسین چې دي نو هغه استعمالیږي. لکه نن سبا د کرونا خلاف چې دی خلکو ویکسین کړی. سیډیټیوز هغه دي چې ستا د دې د وجې نه ستا دماغ چې دی بالکل ساړه شي، تا ته ارام میلاو شي، تا ته خوب درشي، نو هغې ته چې دی موږ سیډیټیوز وایو. نو دا کلاس 10 بایولوژي یو ټاپک و، بالکل شارټ مې ته وکړو. زه امید وکړم چې تاسو پوه شوي کله کوېشن کې راشي نو دا پوینټس چې دی نو ځان سره یاد ساتئ، سکرین شاټ یې مه اخیستی شي. میلاو وشو د بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر مننه.